Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini video cerita cukup bahas jari de media mani Pakistan atau India ke tofan rawan de orang Pakistan cukup sahili ala kiri khas ker Karachi agak berhit kiri mungsara orang India cukup sahili ala kiri khas ker Bombay agak mungsara hit kiri. Dan nana yokal mak ke bunda ka same tofan mungsara pak Bangladesh ke ragale jahaga Bangladesh ala kiri jadi kerap ikut dia jadi nuksanun rasulu atau cukup da India cukup ala kiri agit eh nuksan rasulu kau panis Bangladesh jadi nuksan dia terasa oleh be Bangladesh cukup dalam musim ya tuh mahirin aku dah pesen goi kerwa aku dah bil cerawan kal dag kali ada uci dag kal same tofan berazi pada Pakistan atau India ba alaki hitki gi agi kita Pakistan kerajaan atau India cukup Bombay dada ba hitki gi aku kepal di tarafa yunu malay kau ceng aku cukup dalam tofan di agi le dag num aku sih awal nih kau dag tofan num tu wala ikhde bay perjai samandari tofan da Bangladesh wala ikhde aku suatu dag num miliki gi tofan lara agi le nih aku aku ada di wala bay perjai samandari tofan num wala agi ikhde उस बदी की कुंकुमाला की राजी संग नुकसान बरसी सुमरा किलोमीटर माने फी घंटा माने रा तूफान रा रवान दे बदी के मुंसरा द पाकिस्तान और इंडिया जी जा तर कुम सही अलाके दी आगे वह हिट की मुंसरा बदी के मुंसरा द पाकिस्तान चिकुम कराची सहली अलाके दी और द इंडिया चिकुम बंबई सहली अलाके दी आगे वह शदीद तरज मने मुतासिर की गी د بود د ورځې نه چې کوم دا دغه لري نو دا د کراچۍ په جنوب په طرف باندې وو بیا دا یک دم څه ته واوښت شمال طرف ته واوښت بیا د بود د ورځې نه پس دا د کراچۍ کې چې کوم ساحلي علاقې دي د هغې شمال مشرق سیمت اختیار کړ نو دا بیا د بود د ورځې نه پس په کراچۍ کې دا شمال مشرق طرف ته واوښتلې خو د جمعرات په ورځ باندې غرمی ټایم باندې تقریبا لگ بگ د 12 بجو نه والا تر 1 بجو پورې دا یو حساس ټایم دی سبا 15 تاریخ دی دغه ټایم کې به دا شدید طرز منی د کیټی بندر او گجرات د انډیا چې کوم علاقې دي په 150 کیلومتر پر افتار فی ګنټه افتار من بدا موږ سره کیټی بندر او گجرات علاقې چې کې هټ کوي الله دې لوی خیر راپیخ کی او چې کوم څومره هم د انډیا علاقې وي د پاکستان علاقې وي هغه کې الریډي احتیاطي تدابیر شي دي خلک د اغه ځین لر کړی شي دي چې کوم ګاډي وو کوم ترانسپورټ وو اغه د اغه ځین ته مکمل تور منی لر کړی شي دي کوم کورونه چې اغه خالی کړی شي دي په دې کې دا به څنګه چلی په دې کې به شدید قسم طوفان وي هواګانې به ډېر زیات تیز او هواګانو چې کوم رفتار دی دا به موږ سره تقریبا 180 کیلومتر فی ګنټه رفتار منی دغه علاقې څخه هټ کوي دا طوفان ولې راغلی وو دا موږ سره په دې سمندر کې یو قسمه سایکلون جوړیږي سایکلون اوس څه ته ویلی شي سایکلون دې ته ویلی شي چې کله په سمندر کې موږ سره ګرمې هواګانې چې دي هغه توشي بره وخیږي د وریځ یو شکل جوړ کړي جو کوم ځای لاندې په سمندر کې خالی شو نو د هغه ځای د ډکول لپاره موږ سره یخي هواګانې راشي او چې کله دغه یخي هواګانې راشي نو دا موږ سره چې کوم ګرمې هوا ده هغه بره ختلې نو هغه موږ سره څه شي توشي چې هغه موږ سره توشي نو هغه موږ سره داسې یو ګول دغه جوړ کړي تاسو په ویډیو کې بخکاري هم هغه موږ سره داسې یو ګول سایکلون جوړ کړي او دغه سایکلون بیا رفت رفت په مخ روانې به سمندر کې او به مخ څه کوي تباهي نه کوي او دا چې څومره هم په مخ ځي د دې سپیډ موږ سره څه کېږي سیوا کېږي نو الله دې لوی خیر راپېښ کړي دا لږ شاندې معلوماتو چې ما تاسو ته ووي په اوله پېره دا موږ سره په بنګلادیش کې راغلی تیر کال او دا پېره دا موږ سره په پاکستان او د انډیا کې ځینې علاقې به هېټ کوي خو والله اعلم چې څومره نقصان به رسي الله تعالی دې لوی خیر راپېښ کړي د الله تعالی نه به د خیر الله تعالی دې پاکستان ته هم خیر راپېښ کړي الله دې انډیا ته هم خیر راپېښ کړي هغه هم هلته خلک انسانان اوسېږي دلته هم انسانان اوسېږي موږ به دا سوچ نه کوو چې زموږ دشمن ملک دی موږ به د انسانیت سوچ کوو څنګه په پاکستان په خلکو موږ خفه کېږو دغسې د دنیا په هر یو خلکو باندې خلک خفګان پکار دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ